د دې په اړه کې څه پوښتنه لري چې د دې مشران په حق لباندې چې تاسو سیاسي په هم لري د آفتاب خان یا د دې د کامی وطن پټه په حق لباندې څه پوښتنه لري یا څه سوچ لري شرطه چې د دې نو په پټه پټه چې کوم وخونو مثلا د قدر کې د خپل ځان ما جماعت اسلامي سره تعلق خدای غل ته ما د صفاتو نو ورېدې چې را ډېر خسرې دا ډېر نر سره ورې په بار حال دې موږ دا توقع ساتو چیرا دبی حکومت راشی میں ان شاء اللہ کی دا کم زمون جلی میں دی بیش دا جلی میں کو تو دی نو سما تو بل الحمد للہ دے زمون ختم شی فرمان علی سے وہ که پرس که زمون دا خور تاسو تا ناست دا و تاسو تا وی چه راتون که الیکشن که و تاسو اوڈ چال ورکوه نو سپا خبره کولیش چه تاسو بچا تا ورکوه بلکل بلکلی کولیش مجی زما دا عوام و رونو خدمت کهی دی او پا بنده سوی چه پا نرسوک سرمون انشاءالله دا غریبانانو حق دا که دا مالدارو نا انشاءالله زما دیف خورجانی پاتی تاید ورکو دا بس اوٹ خود لگ قامی وطن پاتی که دا خبرو عام وگڑی تا یا وڑو کی ورکر تا سمرہ حیثیت ورکولی شی داغ خبر وزن وزندار بھی ہو کنا دا کیٹیگریز حوالے سرا بیا آغا آغا سے زیتا مخیتا مشرانو تا خپل ستونزی یا مشوری یا اپینین نشی رسولی زمونگا خوش قسمتی دا دا واحد زما خیالی زمونگ پارٹی دا سے دا زنور و پارٹو کے دا خبر اڑو وینم نا چھ دلتا یو زمونگ دا دا یونین کاؤنسل ورکر ہم ملی رہبر آفتاب احمد خان شیرپاؤ یا سکندر حیات خان شیرپاؤ تو ڈائریکٹ ایس ایم ایس ہم کئی ڈائریکٹ کال نمبر تک کئی داغی پرسنل نمبرس ہم ٹولو سر دی چانہ پٹ نے دی کم نمبر چی پہ استعمال کی دیا ٹولو سر دی او فریڈم آف ایکسپریشن ٹولو تدے زمون پا پاٹ ہے کے زکا چے دلتا زمون مشر بدی سیز باندے دیر زیاد بلیف ساتی اگی وی چے گراس روٹ لیول نا دخل کو خبر آو رہے دخل کو رائے اخلے او اگی پوجا زمون گا تنظیمی سٹرکچر ہم دا سے دے چی اگر دا مرکز و صوبہ و بیا حلقہ اور بیا ویلیج کاؤنسل اور یونین کاؤنسل پورے رسیدہ لے دے او باقاعدہ ٹولو سر میٹنگس کی گی اور دا ٹولو خبر اور دلی اگی اوری چی دا پارٹے دا پرمختگ دا پارا چی سومرم اگی سجیشنز اور خپل تجاویز اگی ورکی نو اگر باقاعدہ زمین مشران اوری سگرنے چی دوم بکال سوک دی سویر واری السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ جی جناب سو خبر کوي د کم زنا زه جان لا خبر کوم مې تاب کوم نا سو خبر کوي جان الله جی جناب ما د شپ په خان خو کوم نه کا کړې څه کوم خیاط خان دا هر کور نه د په کسان ورته کړې دي تاسو یو یاد کا غدو دو یاد دي ماشاءالله ماشاءالله جی جناب هر کور ته سړک پوخ کړې دي جی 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 آواز راضی جی اس بلیاتی ٹھاکنے کا فرض کرا زی کامی وطن پاٹے پا کم پوزیشن دا سمر پور تنظیمون دی سبق کوی زمونگ تنظیم سازی ډیر ښه طریقې سره جی روانه ده اور زمونگ ٹاسک او ایم ام هم دا دی چې مونگا بلدیاتی انتخاباتو کې بھرپور طریقے سے رمنگ حصہ واخلو اور کم کمزے چمنگ تنظیموں نے دی کم کمزے چمنگا ورکرز دی اور ریپرزینٹیوز دی اگیتا باقاعدہ مشران ویلی دی اور کمزے کے صوبائی کیبنٹ ذمہ واری بھی نمنگم التا باقاعدہ خپل خبر رکھو چھ تنظیم سازی یونین کاؤنسل لیول پورے تاسو سٹرکچرز پورا کے اور ان شاء اللہ زمنگ نیکسٹ آگا چھ کم دینو آپ بلدیاتی انتخابات پکوڑا مردان ضلع کی کم چلی رشت لکو آباد سمرا تاثر ممبرشپ دے زمون جی ممبرشپ روان دے اور زمون ڈیجیٹل ممبرشپ روان دے ہر سکور کے دن ناستی او خپل اغي ممبرشپ کئی لگیا دی د دی رپورٹس وقت پہ وقت مشران و تا پیش کی گی مونگ سرا دا فیمیل ممبرشپ چونکہ ما دا فیمیل ممبرشپ کے زیاد رول ما اغا کڑے دے مونگ فیمیل میٹنگز کی گی نو فیمیل ممبرشپ مونگ سرا تقریباً سو آفیشلی چکم لنک تھرو لنک مونگ سرا ممبرشپ شوے دے نو اغا سو
2800 2900 نو چھ ضرورت پا وقت تا سراغ سو کسان نی ہوگا یو کسوی نو زما خیال چھ داغ یو تلا داغ وزن شتا خود داغ سو خلق وزن نشتا نو جی.